بسم الله الرحمن الرحیم اکسل VBA trick number 6 دی ویډیو کې به ان شاء الله درې خبرې کوو. اول vbNullString in input box، دویم sum&Count in messagebox، دریم alphabet case compareThese or compare binary. زه رالم ویژوال بیسک ته او زه به دې تاسو ته vbNullString په input box کې ښایم. ما یو ماډیول ته راوسته او په دې کې زه input box کې چې زه څه ولیکم نو هغه دې ماته messagebox کې راته راکړي. صحیح شو، ما دغه نوم ورته ولیکو نو ماته اتوماتیکلی messagebox کې راته راکړه. اوس زه ورته یم که چېرته دغه input box دا vbNullString شي. vbNullString مطلب دا چې د اوکې بټن څخه علاوه exit یا close بټن نو ماته you didn't any entry ولیکه، او که چېرته اوکې شي نو ماته messagebox کې دغه راته راکړه لکه احمد. صحیح شوه. اوس زه راځم exit کلیک کوم نو ماته you didn't any entry راته راکړه. اوس زه راځم فرضاً کینسل کلیک کوم you didn't any entry، یا زه فرضاً لیکل کوم او کینسل کلیک کوم ماته ویلي you didn't any entry. اوس راځو msgbox سم ته. ما د نومونو ته ډیکلیئر کړ، یو آی بل ایل رو مطلب لاست رو، تاسو هر نوم ته لیکلی شئ، خو دغه لاست رو ما ورته د بی کالم واخیستی شوه نو ما ته به دغه msgbox کې راکړي چې په دې کې اول سیل ده یا اوله رو ده. نو اوس موږ سره 14 پورې یوز شو، تاسو چې کله درنډ ووخې تاسو 14 ولیکي نو دی ما ته msgbox کې یو پروف راته راکړ. اوس زه ورته یم چې دغه آی ته یو عدد ورکړه د یو نه ونیسه تر لاست رو پورې، دغه ټول ما ته په دې کې سم کا او msgbox کې راته ولیکه چې total sum is this one. صحیح شوه چې هر عدد تاسو لیکئ بی کالم کې به تاسو ټول جمع کوئ. اوس زه ورته یم چې دغه نور کالمونو ډیټا هم راته ایډ کا، خو دا به اوس پکې نه ایډ کېږي. زه رانوخم ماته پکې ایډ نشو. دې دپاره به تاسو راشئ، تاسو به د فور نیکسټ لوپ څخه استفاده وکړئ. ما ورته ولیکه د یو څخه تر 5 پورې، خو دغه ټوکو ځای به زه سی ورته ولیکم ځکه چې ما د فول لوپ څخه استفاده وکړه نو ماته به اوس 15 کالمونه په دې کې ایډ کي، خو دغه ټیپین د بی کوي. مطلب بی کې چې کوم لاست رو وي هغه به په دغه نورو کالمونو کې هم لاست رو وي. نو په دې کې دغه یو مشکل شته دی. که تاسو ورته د بی په ځای باندې ډي ولیکئ نو تاسو ته به اتوماتیکلی د ډي لاست رو شي. اوس راځو زه ورته یم چې ماته Sum&Count وکړه خو د سپیسیفیک ایریا ډیفاینډ ایریا. نو زه دلته رالم، ما یو ماډیول ورته کریټ کړ او په دې کې ما دوه نومونه ورته ډیکلیئر کړ، رینج او WS. رینج مې هم سیټ کړ، WS مې هم سیټ کړ. بله خبره زه د فور ایچ لوپ څخه استفاده کوم. سیل په ځای تاسو هر نوم ورته لیکلی شئ. صحیح شوه. نو کاونټ دپاره ما د کاونټ فنکشن څخه استفاده واخیستله او my txt sum is vb tab یا vbCRLF مطلب نیو لاین کې راته راکړه. نو msgbox کې مار دغه راته راکړه. صحیح شو. د کاونټ او په دې کې موږ سره یو ټیب اضافه دی، ما هغه کلیر کړو. اوس به زه راشم رن، موږ ته سم هم راته راکړه، کاونټ هم راته راکړه. که تاسو ټکس په دغه ایریا کې ولیکئ نو ټکس خو نه جمع کېږي، دا موږ د ایر راته راکړي. دې لپاره زه اون ایرر ریزیوم نیکسټ ورته لیکم نو موږ سره هغه مشکل حل شو. صحیح ده که نه؟ اوس راځو الفابet کیس ته، compareThese or compare binary ته. زه رالم، ما دوه نومونه ته ډیکلیئر کړو، A1 او A2 از سټرنګ مې ډیکلیئر کړو. نو A1 ته ما سمال A ورکړو، A2 ته مې کیپیټل A ورکړو. زه د اف فنکشن څخه استفاده کوم، خو زه دا غواړم چې دغه پروف په ایمیډیټ وینډو کې شو کړم. که چېرته A1 او A2 سره مساوي وي نو ماته ولیکه چې بوت سیم، که مساوي نه وي ډیفرنټ نو دا ګوره ډیفرنټ دی. زه ورته دغه مشکل ماته حل کا، سمال او کیپیټل ته مه ګوره. نو زه بلته راشم آپشن compareThese ورته ولیکم. نو زه راځم رن، ماته وایي چې بوت سیم، دواړه سیم دي. که تاسو فار ایگزامپل باینري ورته ولیکئ، باینري مطلب دا دی چې سمال او کیپیټل ته ګوره نو ګوره ډیفرنٹ شو. یا که تاسې فار ایگزامپل بلینک هم پرېږدئ نو VBA چې دی هغه کیس سینسیټیو دی. صحیح شوه. دا موږ سره هم ډیفرنٹ شو. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره